حکم یو پی ٹی ایم منظور پښتون تحریک جوړ شوی دا چې دا یو دا موږ پښتنو دی په بارو چې دای خبرې کوي چې زه یو پښتون حقوق وانه او دا غدی دا سړی دی موږ او دی موږ خلکو لپاره یو نقصان دی کاستا دا سړی په کتین په دې علاقې چې تجزیه چې خو خصوصي نه غواړو خو بلکې د ټول لګي مروت چې په ټول قومیت طرف نه موږ دا اعلان دا چې کچېرې دې کسان موږ علاقې ته رالل یا موږ علاقې چې څلو نو موږ به اول اول دې خلاف اعلان جنگ کوو. مسلمان ہمارا ملک اسلامی ملک ہے اور اسلام نے ہمیشہ کے لیے اپنے بندوں اور اسلام سے جو وابستہ لوگ ہیں ان کے لیے امن اور اتحاد کا درس دیا ہے, تعلیم دیا ہے. ابھی نبی نئی نئی پارٹی جو بن رہی ہے جسے جو ہے بغاوت اور پاکستان کے باشندوں میں یہ نفرت کی فضا پھیل رہی ہے. اس حوالے سے یہ جو منظور قومی امیٹ ہے اس کے جو ہے یہ اس ملک کے لیے اور ہماری اس علاقے کے لیے یہ مفاد میں نہیں ہیں.